أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. Dear students, زم ستاسو ټیچر انجینیر Kalimullah, ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیله ملکند نه حاضر یم ستاسو سره د ایم ایس اکسس کې مونږ نن یو پروجیکټ جوړو. هغه پروجیکټ نوم چې دی هغه دی د سنټرل لایبرری. مونږ د یو لایبرری سیستم اخلو، د هغې دپاره یو ډیټابیس جوړو. هغه لایبرری منیجمنټ سیستم چې دی LMS لایبرری منیجمنټ سیستم. لایبرری منیجمنټ سیستم مونږه په اکسس کې جوړو، نو هغه به اوس مونږه په دې لیکچر کې سټپ بای سټپ ګورو. نو دلته زموږ سره اوسئ. د ټول نه مخکې زه اکسس کولاوم، دلته د وینډو بټن ته رالم، ایم ایس اکسس باندې مې کلیک کړله. دې نه بعد بیا دلته رالم بلینک ډیټابیس. په بلینک ډیټابیس کې دلته زه د ډیټابیس نوم ورکوم چې لایبرری منیجمنټ سیستم LMS په نوم باندې دا ما جوړ کړو. دې ځای ته لوکیشن ویل کېږي چې په کوم ځای کې به دا LMS کوم ډیټابیس چې دی دا په دې ځای کې سیو وي، په دې ځای کې محفوظ وي. دا موږ چینج کولی هم شو. فار ایگزامپل موږ غواړو چې یار دا دی د ډاکومنټس په ځای باندې په ډیسکټاپ باندې سیو شي، خو زه په ډاکومنټس کې په دې باندې سیو کوم چې بس هغه ځای داسې چې لږ محفوظ وي، او ډیسکټاپ اکثر داسې چې هغه زموږ نه ډیټا ډیلیټ کیدی شي، نو دا به زموږ نه بیا ضایع شي. نو ځکه زه وایم چې دا به په ډاکومنټس کې پروت وي، دا پات لوکیشن ولا ما ډیفاین کوم. دا خبره مې یاد ساتئ چې هر یو ډیټابیس چې کومي هغه سیو کیږي د .dbms، مطلب .dbms چې دی فایل ایکسټنشن دی یا فایل فارمیټ دی. فایل ایکسټنشن فایل فارمیټ دی ته ویل کېږي چې په کوم باندې فایل محفوظ کیږي او په کوم باندې موږ د هغې فایل پہچان کولی شو چې دا د کوم سافټویر دی. فار ایگزامپل مونږ ویلو چې .docx ډاکس چې کوم دی هغه د ورلډ ډاکومنټ شو کوي. .xls دا د ایکسل فایل شو کوي، دا د ایکسل سافټویر سره بلانګ کوي. او .pptx دا شو کوي چې دا پاور پوینټ سلایډز دي. دغه شانتي د ایم ایس اکسس ډیټابیس چې کوم دی د هغې لپاره فایل فارمیټ چې دی نو هغه .dbms په هغې باندې دا ډیفاین کیږي. نو دا مونږه د ډیټابیس نیم ورکو او دلته دا مونږه کریټ کو. دا مونږه اورنی سټپ دا وکړو چې مونږه د LMS په نوم باندې لایبرری منیجمنټ سیستم په نوم باندې مونږه یو ډیټابیس تاسو ګورئ دلته په ټاپ باندې چې کوم زموږ سره دا ټایټل بار دی په دې کې دلته مونږ ته په نظر باندې راغی. اوس د دې نه بعد سټپ نمبر 2 کې به مونږه راشو کریټ ته. په کریټ کې به بیا دلته ټیبل ډیزاین چې دی په دې باندې به کلیک کو او مونږ به د خپل ریکوایرمنټ مطابق چې دی ټیبل هغه ډیزاین کو. ټیبل از د کمبینیشن اف ریلیټډ فیلډز. کله چې ریلیټډ فیلډز راوځي شي نو د هغې کمبینیشن ته دیتا ټیبل ویل کېږي. او بیا ټیبل مونږ دا تعریف هم په MS Word کې هم کړو چې ټیبل از د کلیکشن اف روز ان کالم. په دې کې 3 کالمز دي او مختلف ډېر شی زموږ د یوز مطابق ډېر شی روز دي. د ټول نه مخکې به مونږ وګورو چې 3 کالم دي په دې کې. یو فیلډ نیم دی، یو ډیټا ټایپ دی او بل ډسکرپشن دی. فیلډ نیم چې کوم زموږ سره انټیټي ده او د هغه مونږ په هغې کې ډیفاین کوو. ډیټا ټایپ چې دی هغه مونږ د دغه ډیټا د سپورټ لپاره مونږ ډیټا ټایپ ورکوو. او ډسکرپشن کې د دغه فیلډ په باره کې مونږ پوره تفصیل لیکو. نو راځو دلته مونږ خپل اولنی ټیبل جوړو او په دې کې زه دې له ورکوم ID دا مې ورکو آټو نمبر. آټو نمبر دا یو ډیټا ټایپ دی چې دا نمبر چې دی دا 1 by 1 په خپله باندې انکریز کوي. نو دې له مې ډیټا ټایپ چې کوم دی هغه مې ورکو آټو نمبر. بیا راځو د دې نه بعد بل ډیټا ټایپ دی بک انډرسکور نیم. دا ما بل فیلډ ورکو. د دې ډیټا ټایپ مې واغستو ټیکسټ. چونکې بک نوم مونږه په ABC کې لیکو نو دا ځکه مونږه ټیکسټ واغستو. آتر مې ورکو چې د دې بک آتر به څوک وي، دا مې ټیکسټ واغستو. او بیا مې ورکو سیریل انډرسکور نمبر او دا مې واغستو ټیکسټ. مطلب دا چې دا مونږه په ABC کې لیکو نو ځکه دا مونږه په ټیکسټ فارمیټ کې دا ډیفاین کو، په ټیکسټ فارمیټ کې دا مونږه واغستو. نو دا مونږ دا کار وکړو.
کله چې دا مونږ ورکو نو د دې نه بعد بیا مونږ ګورو چې دا مونږ دله دغه ورکو پرایمري کی مونږ دا ډیفاین کړی و چې هغه کی ده چې کم یو ریکارډ یونیکلی آیډنټیفای کوي لکه اوس په دې کې دا آی ډي چې دا یونیکلی یو ریکارډ آیډنټیفای کوي نو دې له مونږ ځکه پرایمري کی ورکړله. اوس راځو دې ته زه پیره بیا دا ټیبل چې دی دا ډیفاین کوم دې کې مونږ ورکړی یو آی ډي هغې له مونږ ورکو آټو نمبر هغه ډیټا ټایپ دی چې په هغې کې زمونږ سره نمبر 1 by 1 په خپله باندې انکریز کېږي لکه 1 ورکو مونږ چې کله انټر پریس کو 2 په خپل راشي انټر پریس کو 3 په خپل راشي انټر پریس کو 4 په خپله باندې راځي مطلب دا به ویډیو په خپله باندې 1 by 1 انکریز کوي. بیا بک نیم مو واغستو نو دا بک چې کم مونږه په لایبررۍ کې مختلف کتابونه هغه مونږ به اول د سیسټم ته خېجو چې زموږ سره کم کتابونه چې دي هغه په دې لایبررۍ کې موجود دي د هغې کتاب اتر څوک دی نو هغه مې د هغې ډیټا ټایپ مې ټیکسټ واخیستو د هغې سیریل نمبر څه دی نو هغه مې ټیکسټ واخیستو. اوس په دا راشم دلته سیو باندې به کلیک کړم دا به سیو کړم او دا مې د بک په نوم باندې دا سیو کو دا ټیبل ما د بک په نوم باندې سیو کو. مونږه دویم کار دا وکړو چې اولنی کار هم دا وکړو سټپ نمبر 1 چې ال ام اس په نوم باندې په ټایټل بار باندې تاسو کتلی شئ ال ام اس په نوم باندې موږ یو ډیټابیس کریټ کوو. دویم کار هم دا وکړو چې کریټ ته راغلو او ټیبل ډیزاین ته راغلو د هغې په مدد سره موږ د بک یو ټیبل کریټ کوو. دریم نمبر سټپ دا دی چې اوس به موږ یو بل ټیبل کریټ کوو. دلته ما فیلډ واخیستو آی ډي دلته راغلم دې له مې بیا ډیټا ټایپ چې دی اټو نمبر واخیستو او دلته مې دې له ورکو بل ډیټا ټایپ بل فیلډ هغه د یوزر رول دا دی چې دا یوزر چې دی دا څوک دی سټوډنټ دی ټیچر دی ادر پرسن دی بیانډ دی سکول کالج بل یو کس دی ارلیونټ کس دی ریلیونټ کس دی نو دا چې موږ معلومون دې ته یوزر رول ویل کېږي. دوه فیلډ موږ په دې کې واخیستل یو آی ډي مو واخیستله بل هم یوزر رول واخیستو. آی ډي لم ډیټا ټایپ چې دی اټو نمبر ورکو او یوزر رول لم ډیټا ټایپ چې دی هغه ټیکسټ ورکو. بیا هم داسې وکړله چې دې کم چې زموږ سره آی ډي ده دې لم پرایمري کی ورکړله پرایمري کی چې م کله ورکړله دې نه بعد به دا سیو کو دا مې سیو کو د یوزر په نوم باندې دا ټیبل چې دی دا موږ سیو کو دا به هم بند کړم. اوس به بیا راشم دریم سټپ کې مونږ یوزر باندې په نوم باندې یو ټیبل جوړ کوو. څلورم سټپ دا دی چې بیا به راشو ټیبل ډیزاین ته او بل یو ټیبل به کریټ کوو. دې کې ما اولنی فیلډ واخیستو آی ډي هغې له مې دلته ډیټا ټایپ هغه آټو نمبر ورکو. بیا مې ورته وویل چې بک چې دی دا مې نمبر واخیستو بیا مې بل فیلډ واخیستو یوزر د دو ډیټا ټایپ چې دا هم نمبر واخیستو بیا مې ورکو فرسټ انډرسکور نیم بیا مې ټیکسټ واخیستو لاست انډرسکور نیم دا مې هم ټیکسټ واخیستو بیا issued underscore date ډیټا ټایپ مې واخیستو ډیټ اینډ ټایم چونکې دا ډیټ او ټایم سره تعلق ساتي او بل ډیټا ټایپ مې واخیستو ریټرن انډرسکور ډیټ په کم ډیټ باندې دا بک ریټرن شوی دی د دې ډیټا ټایپ مې ډیټ اینډ ټایم واخیستو. لږ زه په دې باندې بیا یو تفصیل ویم چې آی ډي مونږ یو ډیټا ټایپ واخیستو د هغې یو فیلډ واخیستو د هغې ډیټا ټایپ مو واخیستو اټو نمبر بک یو بل فیلډ مو واخیستو د هغې ډیټا ټایپ دی نمبر. اوس دلته نمبر ولې واخیستو دا به اوس تاسو نیکسټ په دې روان لیکچر کې وګورئ انشاءالله چې دا مونږ ولې دا نمبر واخیستو دا زمونږ هلته په کار راځي هلته مونږ د دې نه چونکې بیا دغه جوړو کمبو باکس پکې جوړوم دا پای کې زموږ په کار راځي. نو بیا یوزر هم واخیستو د هغې ډیټا ټایپ هم واخیستو نمبر او دلته فرست نیم
دا واغستو فرست نیم ډیفاین کوډ ټیکسټ لاست نیم چې کوم دی دا ډیفاین کوډ ټیکسټ ایشو ډیټ د ډیټا ټایپ واغستو ډیټ اینډ ټایم مطلب په کم تاریخ باندې دا ایشو شو ریټرن ډیټ دا کتاب په کم تاریخ باندې واپس کو نو دا موږ واغستو ډیټ اینډ ټایم دلته به راشو بیا به د یو لا پرایمري کی ورکو چون کې دا یونیکلی یو ریکارډ آئیډنټیفای کوي نو په دې وجه باندې ته دا کم چې آی ټي والا فیلډ دی نو دې ته مونږه پرایمري کی ورکړله اوس د دې نه بعد دا مونږ سیو کوو په مینیو په نوم باندې دا ټیبل مونږه دلته سیو کوو دا کم چې څلور سټیپه مونږ وکړله یو پیره بیا زه ریپیټ کوم اول مونږه په ټاپ باندې چې کوم مونږ ته په ټاپ ټایټل بار باندې په نظر راځي مونږ لایبرری منیجمنت سیستم په نوم باندې ډیټابیس جوړ کو بیا مونږه د بک په نوم باندې یو ټیبل کریټ کو ډیزاین ته لاړو بیا ډیزاین ته لاړو د مینیو په نوم باندې بل یو ټیبل هم کریټ کو بیا کریټ ته لاړو او ټیبل ډیزاین ته لاړو هلته د یوزر په نوم باندې بل یو ټیبل هم کریټ کو په ننني لیکچر کې زمونږه صرف او صرف دا 4 سټیپس وکړله چې کوم ما تاسو ته دلته دوه درې پیرې ډیفاین کړله امید لرم چې تاسو به د دې نه کافي زده کړي پریکټیکلی به تاسو زما سره دا پیرل ایگزیکیوټ کوئ نو انشاءالله چې تاسو به دا ډیټابیس دا پروجیکټ چې کوم دی لایبرری منیجمنت سیستم دا ډېر په احسن طریقه باندې زده کوئ او تاسو به پریکټیکلی په دې کې کار وکړئ اوس ورکې د خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په